چې د فوز مشر په هوا کې ورته دړې ولیکه جنرال ضیاء الحق بوټوبی په خپله پانسیکه چا چې ټمبم ورته جوړ کړی و د زندان د تورو تمبو شاته یې واچوه په بنګال کې له 15000 فوجیانو نه پتلونونه وویستل 15 وارې د کشمیر جګړه وبایلله ایمل کانسی یې په 15000 ډالر خرڅ کړه عافیه صدیقي یې په امریکانو خرڅ کړه اوس هم په زندان کې ده باجوړ سوات وزیرستان یې لوټه لوټه کړه هغه وایي ویلی یو پاکستانی نه ټول افغانان قربان د افغانستان د خلکو د سر ویښته نه د بریتو د ګیرې نه په والله که د تخر ویښته په تا درکړم واوره دا د هغه اتلانو خاوره ده د چا چې ته مزدور یې د جنایمات څټونه لېږلي دي چا ته چې تا لار ورکړې وه هغه یې له دې هېواده شړلي دي هغه ریمنډویس چې درې پاکستانیان یې په اسلام آباد کې په تخت اسلام آباد دارالخلافه کې ووژل د 1 میلیون ډالرو په مقابل کې درنه ویې وړل